کله سي د سرمایدار سړي زوی پیدا سي د زوی مبارکي. نظر محمد جوړ تکړه په خیر برابر بخیر بخیر. مبارک مبارک خدای پاک زوی درکلی خیر او سي خدای دې مان مبارکي درکې خدای پاک دې په ایمان شایسته کا یار ډیر خوشاله سولم نه دی دا ډیر ټیم دې زوی نه ولې ولاس و مې ورېدل زړه مې خوشاله سولم نه دی دو نظر باندې خوشاله سولم بس الله دې عزت وکا توې زیو ګورم الله سونو شایسته زوی دې خاص تعالی سوي دې ماشاءالله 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 ډیر شایسته زوی دې بس خدای پاک دې په خیر درغټ کې امين امين سوم امين بر راځي در سالي کې بس دواوی را تکوي بس دواوی به در تکوم دغه دواوی در تکوم نه غوړی یار مکوا یاد آسی تراله خالتم تعالی مستر داسی دغه کول ناس موږ نه کو نو بیا به سوکې نظر محمد دا خرازی دا خوشحالي ورزی دي نه نو نظر محمد خانه زه در څه زما قرار ته به دا خلک در ترازی ته دا میلمانه اټینډ کا سمه ده یا بای ته چیرې زی وروره ما خدمت کړی دی وروره ته چیرې زی مم شرم و یاره نه نه وزګوره ما ته خو د سرانډیوالان نه سبب بیا چای وکول بل ورځ به سرکښینو مړی به سره وخور نه نن پر تا باندې مرشتي قرار ته نن دا خلک اټینډ کا بیا به سبا ما ته ان شاء الله ګپ سره وکړو یو ګوله مړی به سره وخور چای به سره وکړو سمه ده صحیح ده خوښه مې ده زر محمد جوړ تکړه په خیر څنګه سره باد شپه خیر مبارک مبارک خدای پاک سونو شایسته زوی در کړی خیر وسې خدای دې په ایمان شایسته که خدای پاک دې ایمان مبارک درکې نو نور نظر محمد خیر دې نه غواړي یار یا یا ته ودرې ته چې را لې یو لک روپۍ شې پروشن یې ازما په زوی باندې ولې دا چې نظر محمد دا چې چمکه نه غواړي یار نور څنګه نظر محمد بخه خیر دې شکر دې ته شې ولا شکر دې اغه مې راوستلې د نظر محمد ال د لګیټ سر ولا ش هغه براولې الاله به کې خیرات به کې خلک درازي نو بس نه غواړي یار ته پر نه غواړي دا خو نو کې راځي انډیوالې خو نو دا ته نه وای نظر محمد د باندې ولا د باندې ولا بس سید درځه ها نظر محمد غوا دا د بس دا به خیرات کی سید بس سیدا غشاندی والا نرم همیشه به مستر ګلوړي بس کور ودان مننه ورس په مخه او کله سید غریب سړی زوی پیدا سی السلام علیکم دین محمد جوړ په خیر زه په خیر اوره سید الله دې نش ناراض د زوی دې مبارک سه خیر اوسه خیر اوسه زه در سولاړم په ما نه وخت دی بسم الله نو ودره ژ مړی برا سره وخره چای برا سره وخره د سمال بم در کما بیا بلار شه یا بای بزمال ته مزدوران کښنه ولې دی زو وروره بس کار ته روان یم ته خو د ازما زوی وګوره او و یار څه بدرنګ زوی دی راوړی دی یار مکه وکه به ته داسې کوې یار ډیر بدرنګ دی اوس بدرنګ دی نو موږ خو نه څو دخ کوله یار دا ستا د سمال دی بس در سره یو یسه ای ول دی کښنه دی یار چیش چیش دی کیا چی ویلی دی بس یوسو خورماوی دی او یوسو چاکلیټ دی تو بل ارزه خدای دی خورنه که پنځه خورماوی پنځه چاکلیټ دی کیا چی ویلی دی ورو پي خلق غلطه دا ګرته رزه غواړم دا چیش نو ته چیش غواړې ز خولی غواړم ز کپڑے غواړم ز چوټي غواړم ز ټایټ پټو غواړم وروره د داشان ز وس نه لرم ز غریب سړی ما دغه ملا په پور راوړی دی نه دی دا مم په پور راوړی دی سړی دله به ورکما ز دونه پور دی کولای خو سپور به دی ډیر کړی ماته به دی کپڑے را وړی ولې ونست وسه نه لرم زه خامخا غواړم بای مبارکی شیرنی د خوشحالی ده خامخا غواړې او خوشحالی کې خونو داستانو خامخا غواړې خامخا غواړم زنه زما ګر سره یوه